رابعه کا نام ہے په کراچی کې د هغې شپږ کلنې جنۍ د مور په کور کې ماتم دی چې تېره ورځ تر جنسي تیری وروسته وژل شوې وه. ما چې د لور مړې وموند نو د هغې ډېره بېعزتي شوې وه. لاسونه یې مات وو، سا یې ورله بنده کړې وه. داسې ظلم یې کړی و چې زه یې نشم ویلی. پرون د رابعې مړی خاورو ته وسپارل شو. تر جنازې وروسته خلکو د حکومت خلاف مظاهره وکړه. د پولیسو سره په نښتو کې یو کس مړ شوی دی. پولیس وایي پر رابعې د جنسي تیری او د هغې د وژنې په تور د دریو کسانو په لټه کې دي.